ابو سفیان د عباس رضی الله تعالی ته فرمایي وی عباس وی دا پوری عمر نه دی را روان وی را روان دی وی قسم په الله زما د مرګ د پار را روان دی زما د مرګ د پار را روان دی جو عباس رضی الله تعالی خچر په منډه کو وس عمر رضی الله پیدل عباس رضی الله په خچرو د په منډه غسته دی نو د شاه علی او ته عمر आवाज وکړو و اے عباس قسم په الله له ګودري کده خدای نبی رسول الله ډیر سخت دشمن دی ته زمانه چرته زغلای او کو د نبی رسول الله خو له بوس بیا زما په لاس ناراضي ځکه چې د مسلمانېږي او نبی رسول الله ول پناه ورکي خو د نبی رسول الله د رسیدو مخکې لګي مال راکې چې به خپل توره لګي ساړه کبا عمر رضی الله عنه سي منډي وخي عباس هم په منډه غسته دي دا غیر ازغلی عمر نه ته منډي وي حتی در دې چې د نبی رسول الله خو له ورسو اذا الله پاک پیغمبر ابو سفیان دی را سره ابو سفیان دی را سره نبی رسول الله والسلام ورته فرمایل ښا ابو سفیان دی او دې کم ځای وستا ملګرو گرفتار کړي دي نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مازیګر منس په مسجد نبوي کې وکړو او لزر صحابه کرام د ځان سره مرګري کړو او زه چې زو مکه مکرمه باندې حمله کو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بیبیانو کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دو بیبیانې ملګری وي ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ او میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دوړ بیبیانی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په دې سفر کې وي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام مقام جحفی ته ورسید ذوالحلیفہ نو انت سره حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ میلو شو چې د خپل کور سامان په سارو باندې بار کړی دی او خپل بچی ور سرم دی او کور والا ور سرم ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل عباس تر چرته رواني ورته د الله پاک پیغمبر زغه درتلم مدینه منورې ته ما هجرت کو زغه تام پسې در رواني مته خودي خو را رواني نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل خپل اهل او عیال او سامان چې کم ده د مدینه منورې ته ولېګا او ته زمون سره مرګري شمون په مکه باندې حمله کو نو ته زمون سره jihad روان شه نو عباس رضی الله تعالی عنہ دغه زین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره مرګري شو اصل کې عباس رضی الله تعالی عنہ مخکې مسلمان شو دا مخکې مسلمانو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی زم مدینه منورې ته هجرت کوم درزم خو نبی علیہ السلام به منکو وی عباس ته مرزا ته مکه کې پاتې شاه خپل اسلام پټ د خلکو نو ساته د دې پاره چې مونږ ته د مکه د خلکو خبر راکای ته مونږ پسې مرزا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عباس رضی الله تعالی عنہ د مقام جحفی نزال سره مرګره کوي عزت زمونږ مرګره شچزو بیا مخکې تللی یو بل مقام دی چې هغې ته مقام ابوا ویلی شي چې هلته کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپلو صحابه کرامو سره ورسېدو نو هلته ورسره یو 3 تنه نور میلو شو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو ابو سفیانو دا ابو سفیان نه دا بل ابو سفیان دی دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تر زوی دی ابو سفیان ابن حارث دا د نبی علیہ السلام د تر زوی دی نو یو ابو سفیان دویم عبداللہ بن امیہ دا دو تنه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په مقام ابوا کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دا دو تنه میلو شو یو ابو سفیان او دویم عبداللہ ابن امیہ ما درته وی دا بل ابو سفیان دی دا د نبی علیہ السلام د تر زوی دی ابو سفیان ابن حارث د حارث زوی دی او دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضاعی رورو مو د ابو سفیان رضاعی رورو ځکه نبی علیہ السلام د حلیمی بی په خوړلیو کنه او د ابو سفیان هم د حلیمی بی په خوړلیو
نو دا دواړه رضاعي وروڼه مو نو د نبی علیه السلام د تره زوی مو رضاعي ورور مو او دا د نبی علیه السلام د وړوکوالي ډېر سخت ملګری و داسې ملګری و چې نبی علیه السلام به چېرته و نو دی به ورسره و داسې که نه په د وړوکوالي کې ملګرتیا وي د هلکانو که نه نو دوی ملګري وو د تره زامن مو ملګري مو چې چېرته به نبی علیه السلام و هلته به سره د ابوسفیان خامخا موجود و داسې ملګرتیا وه ډېر یو بل باندې مین و خو چې کله نبی علیه السلام د پیغمبرۍ دعوه وکړه که نه نو د ټول نه سخت دشمني د ابوسفیان شو او داسې دشمن شو د نبی علیه السلام چې د نبی علیه السلام خلاف اشعار به یې جوړول بیا او ډمې به یې راوستې او هغه به یې ګډولې خلکو ته به یې وي چې تاسو دې پیغمبر له راځئ زه درته د هغې نه ښکلی مجلس لګومه زه درته د هغې نه ښکلی یو مجلس لګوم دې له ولې نه راځئ چې هغه خواله ځئ دومره د نبي علیه السلام سخت دشمن و یا هغه چې د وړوکوالي ملګری و چې کله نبي اسلام د پیغمبرۍ دعوه وکړه بیا هغه چې د ټول نه سخت بدترین دشمني دی شو د نبی علیه السلام په سپکاوي کې به اشعار ویلو او حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه به بیا دله جواب ورکو د نبی علیه السلام د طرف نه دا بل چې عبدالله بن امیه دا د نبی علیه السلام د خپلې د ترور زوی دا د عاتکې زوی و د عاتکه بنت عبدالمطلب د نبی علیه السلام ترور و د پلار د طرف نه د پلار د طرف نه چې کومه د نبی علیه السلام ترور وه د هغې زوی عبدالله ابن امیه نو دا د نبی علیه السلام د خپلې سکه ترور زوی و خو دیم د نبی علیه السلام ډېر سخت دشمن و یو ځل نبی علیه السلام د اسلام دعوت ورکو نو دی عبدالله ابن امیه ورته څه ووي ته ما ته د اسلام دعوت راکړه چې زه پیغمبر یم نبی علیه السلام وی او زه الله رښتینی پیغمبر را لېږلم دی عبدالله ابن امیه ورته ووي که نه وی که ته چېرته اسمان ته وخېږې زه درته ګورم چې ته اسمان ته روانې او اسمان کې یو سوری وشي او ته په هغې کې ننوځې او د هغې طرفه در سره فرشتې ملګري او تا یو خط راغستی د الله د طرف نه او په هغې کې الله لیکلي چې دا زما پیغمبر دی بیا دې نه منم دا دومره بیا د نبی علیه السلام سخت دشمن شو دومره سخت دشمن شو نو په مقام ابوا کې دا دواړه د نبی علیه السلام سره میلاو شو چې دوی میلاو شو صحابه کرام ورته تپوس وکړه لکه تاسو چېرته ځئ وایي موږ خو مدینې منورې ته در روان په نبي علیه السلام باندې ایمان مو راوړو صحابه کرام راله نبي علیه السلام له زیری ورکو د الله پاک پیغمبره ستا د وړوکوالي هغه دوست ابو سفیان او ستا د خپلې ترور زوی عبدالله بن امیه هغه دواړه مسلمانېږي اجازه ته ورکړه چې راشي کلمه ورته ووایي نبی علیه السلام وفرمایل زما مخې له مه راولئ زما مخې له مه راولئ صحابه کرام حیران شو د الله پاک پیغمبره تا خو به د دوی دپاره ډېرې دعاګانې غوښتې ته خو به په دوی پسې ډېر زیات خفه وې او دعا به دې غوښته چې الله یو مې د وړوکوالي ملګری دی یو مې د ترور زوی دی الله دا مسلمانان کا او اوس چې هغه مسلمانېږي ته ترې مه خاړئ نبی علیه السلام فرمایل بس ما خواله مه راولئ دوی ما ته ډېر تکلیف راکړی دی دوی ما ته ډېر زیات تکلیف راکړی زما خواله مه راولئ هر صحابي به راته خوشحالېده به په نبی علیه السلام به یې زیری کو چې د الله پاکه پیغمبر ستا د وړوکوالي دوست ابو سفیان او ستا د ترور زوی عبدالله بن امیه مسلمانی کی رای ولو د نبی علیہ السلام د طرف به جواب میلاو شو ما خواله مراوله د نبی علیہ السلام سره ام سلمہ رضی الله تعالی عنها په دې سفر کې دی هغه ته وویل وی ته زموږ لږ سفارش وکړه نبی علیہ السلام ته کنه نو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها راله نبی علیہ السلام لره وی د الله پاک پیغمبره ستا د نبوت او ستا د خو اخلاقو نه خو پردي خلک محرومه نه دي دا یو دی د وړوکوالي دوست دی او بل دی د ترور زوی دی به ستا د اخلاقو نه څنګه محرومه ځي د الله پاک پیغمبره اجازه ته ورکړه چې راشي چې ایمان راوړي نبی علیہ السلام ورته فرمایل ام سلمہ ډیر تکلیف راکړی دی دواړو ډیر تکلیف راکړی یو زما پس پکاوي کې اشعار جوړولو او دی بل ته ما خبره وکړه د ایمان نو د مال داسې جواب راکو چې کو د الله د طرف نه سره پرشتې راشو مال د الله د طرف نه خط راوړي بیا دې نه منم داسې جواب د مال راکړی دی دوی رالو علی رضی الله ام سلمہ رضی الله تعالی سپارش کوي د الله پاک پیغمبر زما امید دی چې دا بستانه محروم نه پاتې کیږي
زما امید دی چې ته به دوی محرومه کوې نه. دلته کې دوی دواړه راله علي رضی الله تعالی عنه لره. علي رضی الله تعالی دوی دواړو ته وی زه درته یوه طریقه ښیم، زه درته یوه طریقه ښیم کېدای شي نبي علیه السلام تاسو معاف کړي. وي څنګه؟ داسې وکړئ که نه چې تاسو لاړ شئ چاته وایئ ما او ډایرکټ د نبي علیه السلام مخې ته ودرېږئ، په خپله ورشئ چاته وایئ ما، او چې د نبی علیه السلام مخې ته ودرېږئ که نه نو دا آیات په ووایئ تالله لقد آثرک الله علینا وان كنا لخاطئین. دا آیت په سوره یوسف آیات مبارکه ده چې کله د یوسف علیه السلام ورونه راله یوسف علیه السلام ته ودرېدل او وی پیژنده چې دا خو زمونږ ورور دی او مونږ کوی ته ورته کړی وو او الله د هغه نه څه جوړ کړی دی؟ بادشاه او پیغمبر یې جوړ کړی دی، د ملک بادشاه دی، اوس مونږ خو کوی ته ورته کړی وو. نو ورونو یې وی تالله لقد آثرک الله علینا وان كنا لخاطئین، قسم په الله الله ته په مونږ باندې غوره کړی، مونږ خطا کړو، ته الله غوره کړی په مونږ باندې، مونږ نه خطایي شوې ده. ویلاړ شي د نبی علیه السلام وړاندې مبارک وړاندې ودرېږئ د نبی علیه السلام او د آیت مبارکه تاسو ووایئ. ابو سفیان چې څنګه راغی او نبی علیه السلام ته مخامخ ودرېد که نه دا آیت وی تالله لقد آثرک الله علینا وان كنا لخاطئین، قسم په الله د الله پاکه پیغمبره الله ته په مونږ غوره کړي خو مونږ خطاکار مونږ نه پوهېدو. چې کله دا آیت ولوستو نبی علیہ السلام چې ورته څنګه وکتل نو نبی علیہ السلام ولې جواب ورکړو وی لا تثریب علیکم اليوم، په تاسو هیڅ ملامتیا نشته دی، یغفر الله لکم وهو ارحم الراحمین، الله به تاسو ته بخښنه وکړي، الله ډېر رحم کوونکی دی، زه تاسو مسلمانان شوئ. ګوره نبی علیہ السلام به چې څوک به ورته مخامخ راغی بیا به نبی علیہ السلام مخ مبارک نه شو ټینګولی ورته. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل لا تثریب علیکم اليوم، په تاسو هیڅ ملامتیا نشته دی، خیر دی به ما ته خو هر څه ویلي ما معاف کړي یې. بیا او نبی علیہ السلام ورته وفرمایل الاسلام یخدم ما کان قبله، تاسو چې مخکې ما سره څه کړي دي اسلام هغه هر څه ستاسو ختم کړو، هغه هر څه ستاسو ختم شو، د اسلام د وجې نه هغه ټول ګناهونه درته الله معاف کړو. دی ابو سفیان به بیا د نبی علیه السلام په مدح کې اشعار ویل، په مدح کې به اشعار ویل او دی به د نبی علیه السلام مخامخ نه راتو نه به راتو، د نبی علیه السلام نه به څنګ څنګ ته ګرځېدو او حالانکې نبی علیه السلام به د جنت زیري ورکول. ای ابو سفیانه، ای زما د وړوکوالي ملګريه، ای زما رضاعي ورور، ته خو جنتي یې. نبی علیه السلام به د جنتي زیری ورکو خو دی به شرمېده په هغې خپلو کړو باندې دومره ستومانه. او دارنګي عبدالله ابن ابي اميه دی خو به د نبی علیه السلام نه چېرته وي دی په ژوند کې هم د نبی علیه السلام ته به بره بیا نه دي کتلي، چې کوم ځای کې به نبی علیه السلام ورته به ښکته کتل د خپلې ملامتیا د وجې نه د نبی علیه السلام ته به بره بیا نه وکتلي. بهرحال په لاره کې ورسره دوی میلاو شي دا دواړه ملګري، دا دواړه صحابه کرام ابو سفیان او عبدالله ابن ابي اميه، دوی مسلمانان شو، د نبی علیه السلام سره روان شو. نبی علیه السلام خو د رمضان المبارک میاشت پر 10 رمضان دوی روان شي وو، د نبی علیه السلام او د صحابه کرامو روژه وه خو چې یو ځای ته ورسېدل نو په نبی علیه السلام باندې په خپله هم او په دې صحابه کرامو باندې هغه روژه ډېره ګرانه شوه، ځکه یوه ګرمي وه، دویم جهاد ته روانو نو کمزورتیا هم په بدن کې راتله. نو چې نبی علیه السلام وکتل چې زما صحابه کرام د روژې د وجې نه کمزوري کېږي، نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل روژه ماته کړئ، روژه تاسو څه کوئ ماته کوئ، ځکه حدیث مبارک کې راځي لیس من البر الصیام فی السفر، دا نیکي نه ده چې ته په سفر کې روژه ونیسي، دا نیکي نه ده چې ته په سفر کې څه ونیسي روژه ونیسي. نو نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل په خپله هم روژه ماته کړه، صحابه کرامو ته هم وفرمایل تاسو روژه څه کوئ ماته کوئ، ځکه جهاد له روان یې کمزوري کېږئ. روژه یې نبی علیه السلام په صحابه کرامو څه کړله ماته کړله. د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا دی چې کو سفر د مشقت وي
تکلیف والا سفر وي نو پای کې ته روژه خوړی شي بیا چې کله کوجه شي د هغې به سر راوګرځئ قضا به راوګرځئ خو که چېرته سفر د ارام وي لکه نن سبا ایر کنډیشن والا بسونه دي جازونه دي هېڅ تکلیف پکې نه نو که سفر د راحت وي بیا روژه نیول بهتر دي غوره دي وجه دا ده چې د روژې مبارکې چې کم فضایل دي دا په نورو میاشتو کې بیا نشته ځکه چې د رمضان مبارک کم فضایل دي دا په نورو میاشتو کې بیا د اگر چې د دې روژې به ته وروسته قضا راوګرځئ خو په رمضان مبارک کې چې د روژې کم ثواب هغه خو نشته دی که نه هغه رحمتونه هغه فضیلتونه خو بیا نشته دی نو نبی علیه الصلاة والسلام او صحابه کرامو روژه ماته کړله مقام مر الزهران ورته ویلی شي ځکه اوږد سفر دی د مدینې منورې نه چې مکې مکرمې ته ځي الله دې موږ ټول بار بار بوزي ډېر لوی سفر دی نو چې کله مقام مر الزهران ته راورسېدل که نه نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل صحابه کرامو ته دلته تاسو پړاو واچوئ پړاو واچوئ دلته کې ځکه شپه د دلته آرام کو ماسخوتن ټیمو جیسې دا تیاره خوره شو که نه نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل وی د خپلو خیمو سره اورونه بل کئ اور نه دی اور بل کئ دا د عربو عادتو چې کوم ځای کې به یې پاړاو اچو که نه نو هلته کې به د خپلو خیمو سره اور بل کو یو خو پخلی مخلی به هم تیارول ځان لا دویم دا اور به یې ځکه بل کو چې دا لوکي برخ وخیږي او خلک یې ویني چې دلته قافله راغلی او قافله پاتې کېږي نو خلک به راغی د هغې سره به یې تجارت وکړو څه به یې په دوی خرڅ کړو څه به یې د دوی نه واخیستل داسې تجارتي قافلې به روانې وي نو د اور به یو علامت په د لرې نه به ښکاره شو چې پلانکي ځای کې قافله د خلک به راټول شو نو تجارت په هلته کې وشو میله به ولګېدله نو نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل وی د خپلو خیمو سره تاسو بل کوئ اورونه بل کوئ دغلته کې مکې واړه ته خو پته وه چې موږ د نبي علیه السلام سره واده خلافي کړې ده او یو ورځ به نبی علیه السلام په مکه باندې حمله کوي کو هر کله ده خپل ځان خو ورته معلوم و چې موږ بدعهدي کړې ده نو دوی به کله کله د شپې چکر لګو چې یاره د مدینې منورې د طرفه خو خیر دی که نه څه حمله ممله خو نه کېږي نو درې تنه راوتي وو یو ابو سفیان ابن حرب او دویم بودیل بن ورقه او دریم حکیم دا درې کسانو د مکی سردارانو دوی راوتي وو بارې چکر وو چې یاره د مدینې منورې د طرفه خو خیر دی که نه څه حملې مملې خو بس دغه نه دوی چې وکتل خیمې لګېدلې او ورونه بلیږي دا یو بل نه تپوس کوي وی بودیله د ابو سفیان د بودیل نه تپوس کوي بودیله معلومیږي دغلته کې چاته قافله راغلي اور بلیږي خیر خو دی نو دا بودیل ورته وی دا د بنو خزاعه یو لښکر دی هغه دغلته تیریږي د بنو خزاعه یو لښکر دی په دغې طرف باندې تیریږي نو ابو سفیان ورته وی بودیله لږ د عقل لږ کار واخله بنو خزاعه دومره زیات دي ته خو د خیمو د ورونو ته وګوره که نه هغه دومره زیات دي دا خو چېرته ډېر خلک د ټول ملک د اور نه ډک دی وی زه چې لږ تماشه وکړو خواله ورشو که نه چې لږ ورنږدې شو د نبي علیه السلام صحابه کرامو هغې چوکیداري کوله دا درې واړه ونیول ګرفتار یې کړو چې ونیول بس یو ابو سفیان یې ونیو دویم بودیل بن ورقه او دریم حکیم دا درې واړه ونیولو چې ونیول عباس رضی الله تعالی مسلمان شو کنه دلته سره کسان خبرې کوي څوک وي وجنو څوک وي نبی علیه السلام خواله بیا دا خبرې ورسره کوي په دې کې دغه تیرېدو عباس رضی الله تعالی عنہ عباس رضی الله تعالی عنہ په خچره باندې سور دی نو چې خبرې واورېدې ویره دا خبرې خو د ابو سفیان دي خبرې د چا دي د ابو سفیان وایي پېژندو که نه نو اواز یې ورته وکړو نږدې ورغی وی ابو سفیانه ابو سفیان منډه کړه وی عباس ته دلته وي او زه دلته یم وی وجنې مې ما بچ کا نو عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایل اے ابو سفیان قسم په الله کو د بچ کېدو بل لارې خو زما خچر ته راخېږه نو ایله به بچ کېږي زما خچر ته راخېږه بس ابو سفیان منډه کړه د عباس رضی الله تعالی عنہ سره په خچر سره شاته کېناستو عمر رضی الله تعالی عنہ چې وکتل چې ابو سفیان دی توره یې راویسته او رامنډې کړې رامنډې و چې دا خو د نبي اسلام د ټولو نه سخت دشمن دا دی ځکه غزوه بدر کې دی و په غزوه احد کې دی و په غزوه خندق کې دی و په ټولو جنګونو کې د نبي اسلام خلاف جنګېدل او مشري به یې کوله
عمر رضی الله عنه چې ولیدل چې ابو سفیان لاس له راغلی دی او مسلمان شوی هم نه دی توره راواغسته او رامنډې کړې. ابو سفیان د عباس رضی الله عنه ته فرمایي وی عباسه وی دا پوری خو عمر نه دی را روان؟ وی را روان دی. وی قسم په الله زما د مرګ دپاره را روان دی. زما د مرګ دپاره را روان دی. جو عباس رضی الله عنه خچر په منډه کو اوس عمر رضی الله پیدل عباس رضی الله په خچرو دی په منډه اغسته دی. نو د شاه علی ورته عمر आवाज وکړو وی ای عباس قسم په الله لږ ودرېږه دا خو د نبي علیه السلام ډېر سخت دشمن دی ته یې زما نه چېرته ځغلی او که د نبی علیه السلام خواله دی بوس بیا زما په لاس نه راځي ځکه چې دی مسلمانېږي او نبی علیه السلام ولې پناه ورکوي خو د نبی علیه السلام د رسېدو نه مخکې لږې ماله راکړي چې د خپله توره لږه سړه کړه عمر رضی الله عنه پسې منډې وخي عباس هم په منډه اغستی دی د هغه نه ځغلي او عمر هم ورته منډې وي حتی تر دې چې د نبی علیه السلام خواله یې ورسو وي د الله پاکه پیغمبره ابو سفیان دی را سره ابو سفیان دی را سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ښه ابو سفیان دی او وی دې کوم ځای وي ستا ملګرو گرفتار کړی دی ستا ملګرو څه کړی دی گرفتار کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو سفیان ته وویل وی ابو سفیانه ایمان راوړه زه درته اوس هم وایم ایمان راوړه اگر چې زما ډېر سخت دښمني اگر چې زما ډېر صحابه کرام ستا د لاسې شهیدان شوي دي خو اوس درلم دعوت در کوم ایمان راوړه ایمان راوړه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د زرو کافرو قتل کول دا ما ته خوښ نه دي بلکې ما ته خوښ د یو تن مسلمانېدل دي زه دا نه خوښوم چې زر کافر دې قتل شي زه ډېره مینه د دې سره لرم چې یو کافر دې مسلمان شي د دې سره مینه لرم وی ابو سفیانه زه درته وایم چې مسلمان شه ابو سفیان نه مسلمانېدو انکار یې کوه هغه نور دوه ملګري چې کوم ورسره وو بدیل ابن ورقه او حکیم هغې خو ایمان راوړو خو نبی علیه السلام ته څنګه مخامخ شو کلمه یې وویل مسلمانان شو خو د ایمان نه راوړو اوس عمر رضی الله عنه ته سیټ ته ولاړ دی توره یې ایستلې ده وی د الله پاکه پیغمبره دی نه مسلمانېږي او داسې موقع بیا نه راځي زما دې تورې په حواله یې کا زما د تورې په حواله کا بار دا خبره کوي بار دا خبره کوي عباس رضی الله عنه په عمر رضی الله عنه پسې داسې سر راواړوله او ګرځېدو ته عمر غلی شه که ستا د قبیلې سړی بیا به دا نه وویلي چې ووژنه وای ګوره یو دغه ته وایي که ستا د خاندان او ستا د قبیلې سړی بیا به دا نه وایي چې ووژنه وای خو دا زموږ د قبیلې سړی دی ځکه بار وایي چې ووژنه وای عمر رضی الله تعالی داسې عباس رضی الله تعالی ته کتل وی عباسه وی زما پلار خطاب نه دی خطاب وی قسم په الله چې ستا په ایمان زه څومره خوشحاله شویم که نه که دومره زه د خپل پلار په اسلام هم خوشحاله شوی وی چې زه خبر شوم چې عباس مسلمان شو وی ما ته دومره خوشحالي راله که خطاب مسلمان شوی زما پلار زه دومره خوشحالېدم وجه دا ده که نه چې ته د نبی علیه السلام تری او ستا په ایمان باندې نبی علیه السلام ډېر خوشحاله شو نو چې ما وکتل چې د نبی علیه السلام تره مسلمان شو او نبی علیه السلام هم خوشحالېده که نه وی ما ته هغه خوشحالي ډېر محبوب ده وی زما زړه خو داسې ده نور چې ته راته څه وایي نو هغه راته وایه نو زه دې د دې وجې نه وژنم چې دا زما د قبیلې نه دی زه دې د دې وجې نه وژنم چې دا د نبی علیه السلام ډېر سخت دشمن دی نبی علیہ السلام عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایل ای عباس د خپل خیمه ته بوز الته بشپو کی د ابو سفیان ځان سره بوزا الته بشپو کی دا صحابه کرام ګوره پریدینا د ځان سره بوز خپل خیمه ته نو عباس رضی الله تعالی د ابو سفیان ته دعوت ورکړي او ابو سفیان مسلمان شه ټول عمر مګټو ته لوټو ته بوټو ته سجدي وکړي سي راکړو بوتانو ته سجدي وکړو څه هوتی مونتل مسلمان شه او تا تم پته چې دا رښتینی پیغمبر دی او زم ما تم پته زما د وراره رښتینی پیغمبر دی ولې په ایمان نه راوړي ابو سفیان ورته په جواب کې څه وایي عباس ډېره ښه پته راته ده چې رښتینی پیغمبر دی ښه راته علم دی ولې نه پوهېږم چې رښتینی پیغمبر دی ولې ایمان نه راوړي مړه څنګه ایمان راوړم غیرت راله اجازت نه راکوي غیرت لره اجازت نه راکوي زه اوس په دې ایمان راوړم دا خلک به څه وایي زموږ د پښتو غیرت دی که نه زموږ د پښتو غیرت دی مړه وایي دا کروړ مې دې پسې نورې تاوان شي خو دا کار نه کومه
زمونږ د پښتنو دا غیرت کنه ته به سړی ته په جرګه کې سوال کوي منت کوي دا به ورته ومو چې لکه ستا پکې پیدر دا کار ولې نه کوي مولوي صاحب د پیدې نه زما دې پسې یو کروڑ نورې تاوان شو خو نه یې کومه ولې نه کا بس ما له غیرت دا اجازت نه راکوي نو هغه د هغه د جاهلیت غیرت و د جاهلیت غیرت و وی ښه راته پته ده چې رښتینی پیغمبر دی رښتینی پیغمبر دی ایمان ولې نه راوړې مړه نه زه په دې خلکو سره سترګې څنګه مخامخ کوم چې زه په دې ایمان راوړم بهر حال عباس رضی الله تعالی قائل نه کو په دې خبره باندې په دې خبره قائل نه کو چې ایمان راوړم سحر شو بیا ورسره عباس رضی الله تعالی ملګری دی وی راځه نبی علیہ السلام خواله ځو خو چې څنګه را روان دی په نبی علیہ السلام سترګې ولګېدې که نه نو بې اختیاره وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ایمان یې راوړ ابو سفیان مسلمان شو چې مسلمان شو ابو سفیان عباس رضی الله عنه نبی علیہ السلام تو فرمایل وی د الله پاک پیغمبران د ابو سفیان چې د مکې سردار دی د مکې مشر پاتې شوی دی نو دته دا فخر لږ خوند ورکوي دا خوښوي چې ما ته لکه څه یو امتیازي غونته شان وی لکه د دا خبرو سره لږه مینه ده نو دته یو عهده غونته که ورکړي چې دی پرې خوشحاله شي نبی علیہ السلام وفرمایل وی څوک چې د ابو سفیان کور ته په مکه کې داخل شو هغه ته امن دی هغه ته څه دی امن دی دا ور نبی اسلام یو عزت ورکو کنه د ابو سفیان کور ته چې په مکه کې څوک داخل شو هغه ته امن دی هغه ته به موږ هېڅ نه وایو ابو سفیان ورته وایي د الله پاک پیغمبر زما کور خو دومره دی نه چې ټول خلک پکې داخل شي خو لږ کسان به داخل شي نور به چېرته ځي نو نبی علیہ السلام وفرمایل وی څوک چې حرم ته داخل شو هغه ته امن دی هغه ته به موږ څه نه وایو د الله پاک پیغمبر حرم خو دومره غټ نه دی ټولې مکې خلک خو پکې نه راځي ته بس خلک داخل شو نو بیا دا نورو نبی علیہ السلام فرمایل وی چا چې په ځان پسې د خپل کور ور بند کو هغه ته امن دی هغه ته څه دی هغه ته به هېڅوک نه وایي که ایمان راوړي او که نه راوړي خو چې په ځان پسې د کور ور بند کو دته به صحیح امن وي ابو سفیان اوس خبره لږ ټیک شو چې خلک د بازار پسې د ورونه بند کړي که نه که ایمان راوړي او که نه راوړي ورونه دې بند شي امن به ورته څه شي حاصل شي بهر حال نبی علیہ السلام بیا نبی علیہ السلام عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایل دا ابو سفیان یو غونډکۍ ته وخېجوه چې دا ټول صحابه کرام یې ویني چې څوک ورته څه ونه وایي ځکه چې هر سړی د قبیلې د مکې سردار ابو سفیان د هر سړی د په مرګ پسې ګرځي نو دې غونډکۍ ته یې وخېجوه چې دا ټول مجاهدین یې ویني چې څوک ورته څه ونه وایي چې پته ورته ولګي دا مسلمان شوی دی وی ټیک شو راځه نو ابو سفیان ځان سره داسې یو غونډۍ ته وخېجو عباس رضی الله تعالی سره ودرېدو نو داسې قافلې را روانې دي یو قافله را روانه ده د مجاهدینو د صحابه کرامو او د یو امیر د هغه جنډه نیولې ده نو دارنګې د مهاجرینو قافله راله د شي بند کوي ما په خیال اواز کوي ښه د مهاجرینو قافله راله او د هغې نه مشر چې کوم مخې ته امیر روانو هغه حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه هغه جنډه نیولې ده او شاته پسې مهاجر صحابه کرام روان دي بل قافله د مجاهدینو داسې راله او مخکې د یو امیر روان دی سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه دا قافله د انصارو وه انصار د مدینه منورې چې کوم صحابه کرام دي مجاهدینو قافله را روانه وه مخې ته یو تن روان دی جنډه یې نیولې ده سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه خو چې دا سعد بن عباده رضی الله عنه د ابو سفیان په خوا تېرېده که نه او ده ته یې داسې وکتل هغه ته خو پته وه چې دې سړي زموږ پیغمبر ته ډېر تکلیفونه ورکړي دي نو په ډېر جذبه کې راغی نو چغه یې وویله وی الیوم یوم الملحمه نن به د جنگ ورځ ده د جنگ موږ به نن غوښې پرې کوو الیوم یوم الملحمه نن د جنگ ورځ ده ته به ګورې چې موږ نن څنګه جنگ کوو ابو سفیان ویرېدو وی دا څوک دي عباس رضی الله تعالی تپوس وکړو وی دا انصار دي که نه وی دا خو ډېر غوسه دي
په دې کې قتل چې بل ډله را روانه ده په هغه کې هغه کسان روان دي چې ټول اسلحې اچولي بس داسې را روان دي. نو ابو سفیان داسې ویریدو د عباس رضی الله عنه تاسو کې عباس دا څوک را روان دي وی دا انصار او مهاجر شریک را روان دي وی دا خو ډیر لوی قافله نه ده دا خو ډیر خلک نه دي په دې کې نبی علیہ السلام هم را روان دي په دې قافله کې نبی علیہ السلام هم را روان دي نو چې نبی علیہ السلام داسې تیریده کنه نو دی ابو سفیان ورته आवाज وکړو وی اے محمد صلی الله علیه وسلم وی تا د خپل صحابه کرامو ته حکم ورکړی دی چې خپل خاندانونه په قتل کې د مکې خلک ټول قتل کې نبی رسول الله فرمایل نه ما خدا حکم نه دی ورکړی چاته چې تاسو مکې خلک قتل کړي نو دا ما ته سعد ابن عباده سوي وی هغه چې یو اليوم يوم الملحمه خو د جنگ ورځ ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل د سعد ابن عباده نه جنډه واخلای د سعد ابن عباده نه جنډه واخلای خیر بل چاله مو ورکوي داغه قیس چې کمزوی دی غلې ورکای داغه زویله دا جنډه ورکای خود دې نه جنډه واخلای داغه زویله جنډه ورکړه نو چې کله ابو سفیان د فتح مکی په ورځ باندې چې ابو سفیان کله مسلمان شو نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه مخکې مکې ته ځان را ورسو مکې ته راغی او په مکه مکرمه کې مسجد حرام ته داخل شو الته یو आवाज وکړو وی اے د مکې خلکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مکه مکرمه باندې حمله کوونکې د مکې ته را روان دی خو مقابله ګوره هیڅ څوک ونه کوي دغه مقابله څوک نشي کولی وی څوک چې بیت الله شریف ته راغی هغه په امن کې دی څوک چې زما کور ته داخل شو زه مسلمان شم هغه په امن کې دی او چا چې پزان پسې د کور دروازه بند کړه دیم په امن کې د نبی رسول الله د تسنه وایي خو د نبی علیہ السلام مقابله ګوره مکوئ د نبی علیہ السلام مقابله نشي کولی کو چا مقابله د نبی علیہ السلام په دې ورځ وکړه ځان به هلاک ابو سفیان دا اعلان وکړ بیا راغی خپلې ښځې لره دا د ښځې نه هنده نومو هغه هنده چې کوم د حمزه رضی الله تعالی عنه په زړه باندې چکونه لګولي وو هغه هنده د ښځو د ابو سفیان دیراغی وی هندی مسلمان شه په دې کې ستا کامیابی ده او مسلمان نشوي نو ګوره بس کېده دي نشته دی دا بار تر وته زما په خاوند باندې څه چل شوی دا دې کمی خبرې کوي دا د څه دلی ونتوب خبرې شروع کړې دي هغه ورته بس ما چې درته څه ووینه هغه مې درته وویلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مکې ته څنګه داخلېدو نو د سلورو واړو د طرف نه کسانی را داخل کړو د یو طرف نه پخپل راغی او د دریو طرفونو نه داسې لخکری مقرر کړو چې تاسو به پلان کی طرف نه راشه پلان کی طرف نه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ لخکرو د توی تب مکې ته د لاندې طرف را داخل شي او هغه طرف نه یره و د جنگ ځکه خالد بن ولید رضی الله تعالی ته ویل وی ته به دغه طرف نه راشي نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دای ویلو صحابه کرام ته فرمایل وی هیڅ چاته بسنه وای هیڅ سره به جنگ نه کوي خو کوئی چرته یو سړی په تاسو باندې حمله کوي او تاسو سره جنگ کوي بیا به مقابله کوي دا ورته وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مکی ته داخليږي انتهایی په عاجزۍ سره ده خوشالم ده خو انتهایی په عاجزۍ سره ځکه هغه خبرې ټولې زړه ته راځي کنه هغه ټولې خبرې په فکر کې راتلې چې ما سره په دې مکه کې دوی څه نه دي کړي زه په کومه طریقه د دې مکې نه ایستلی ما زما لورګانو ته طلاقونه دوی ورکړي دي زما لورګانې زخمی کړي دي بلال په څو شګو سملولی دی هغه ټولې خبرې ورته یادې دي او نن هغې مکې ته په غلبه باندې را روان دی
حدیث مبارک کې راځي وی نبی علیہ السلام سر داسې ټیټ کړی دی چې مکې ته رادننه کېږي او دومره په عاجزۍ سره سر ښکته نیولی دی وی د نبی علیہ السلام د ګیرې مبارک ویښته چې دي که نه د اوښ د کجاوې سره به لګېدل د اوښ د کجاوې سره د نبی علیہ السلام د ګیرې مبارک د ویښته لګېدل داسې سر ټیټ نیولی ډېر په عاجزۍ سره مکې ته را داخل شو او څنګه چې را داخل شو په خوږ اواز سره په تیز اواز سره د دې آیاتونو تلاوت شروع کو انا فتحنا لك فتحا مبینا او د سوره نصر تلاوت شروع کو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا دا سوره په تیز تیز اواز باندې وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکې ته را داخل شو ناصافي نظر ولګېدو چې د خالد بن ولید رضی الله تعالی تور چمک وي پړکیږي داسي صحابه کرام تور دي دا چمک وي پړکیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالد بن ولید رضی الله تعالی وروغتو وی خالد داسه دي ته ما د جنگ نه منع کړي تا خو جنگ شروع کړي تور دي پړکیږي دا الله پاک پیغمبر ډیر صبر مې وته وکړو ډیر صبر مې وته کوم ما په حمله نه ده کړې دوی په ما باندې حمله وکړه زه یې نه پرېښودم نو چې په ما حمله وکړه تا راته ولي چې بیا به جوابي کاروایي کوي جو ما په هم شروع وکړه نو د مسلمانانو نه صرف 2 کسان شهیدان شو او د کفارو نه 12 کسان مردار شو نور وتښتېدل اسی معمولی غونته کې جګړه پکې رااله فتح مکې پر باندې نور داس جنگ نه دی شوی د خالد بن ولید رضی الله تعالی په لښکر باندې داسې د لوفران غونته الکانو دوی راوځي شو په د باندې حمله وکړه چې حمله وکړه چې د پښور وکړه بیا وو تختیدل 12 کسان تی مردار شو صرف 2 صحابه کرام تینا شهیدان شو د مسلمانانو نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغه او چې څنګه راغه نو د هانی کور ته لاړو ډایرک نبی علیہ السلام د هانی کور ته داخل شو او چې داغه کور ته داخل شو نو اترکاته منځ وکړو د چاش ټیمو نبی علیہ السلام اترکاته منځ وکړو هانی ورته ویل دا د نبی علیہ السلام د تر لور او د علی رضی الله تعالی عنہ خور و د هانی ورته ویل وی د الله پاک پیغمبره زما د خاون 2 رشتہ دار دغه مسلمانان شي زما کور ته راغلي دي زما سره پناه غستې ده او زما غرور نه دی علي ابو تور رستری دي چې زې وجنمه او زما سره پناه غستې علي وجني زما ورور نه پریدي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایل وې څوک چې د هانی کور ته داخل شو هغه په امن باندې دي علي دوی ته سمو آیا دوی ته هانی پناه ور کړی دا دوی ته سمو آیا نو نبی عليه الصلاه والسلام بیا حرم ته داخل شو او د خانه کعبه طواف وکړو او د خانه کعبه نه چې کم غیر چاپیر 300 او شپېته بوتان پراتو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاس مبارک کې داسې ولخته و او حدیث مبارک کې راځي یو بوت بيداسي نیوا او دا آیت پوي جاء الحق وذهك الباطل ان الباطل كان ذهوقا دا آیت پوي او یو بوت بيلخته د مخامخ کوله او څنګه چې به تلخته مخامخ کړه بوت په نسکور را پریوته دا ټول بوتان زمکه ته 300 شپېته بوتان زمکه ته را پریوتل نبی رسول الله د لری کېده دي ځای چې کله طواف وکړو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه وروغته عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی هغه صحابي دي چې د سره د بیت الله شریف چابیان وي په هر حال دغه ټیم کې مسلمان شوی نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام عثمان ابن طلحه وروغته او عثمان بن طلحه ته وی مال د خانه کعبه چابیان راکړه چابیان ته واغستې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه د خانه کعبه دروازه کوله کړه دنه په تصویران لګېدلی خانه کعبه کې دنه دي کافرو تصویران لګولي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی د خانه کعبه نه دنه د تصویران لري کوي او د زمزم په اوبو وینځي د زمزم په اوبو باندې وینځي نو خانه کعبه نه تصویرات لري کړو شو د زمزم په اوبو باندې وینځل شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خانه کعبه ته داخل شو او مونږ پکې دن نه وکړو
او چې دنه پکې مونږ کو د الله اکبر چغې ورله په هر ګوټ کې واله خانه کعبه په ګوټونو باندې وګرځیدو الله اکبر دا چغې واله او دو صحابه کرام سره هم دنه شو بیت الله شریف ته بلال رضی الله تعالی عنہ او اسامه رضی الله تعالی عنہ دا دو صحابه کرام سره خانه کعبه ته دنه شو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خانه کعبه کې مونږ وکړو او دروازه کوله کړه بار تر و د خانه کعبه په دروازه کې ودرید نو غیر چاپیر حرم شریف مکمل دخل کوډا کو غیر چاپیر خانه کعبه نه څومره ایره دا مکمل د مکه ټول خلک راچې درو زید کړه و نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خانه کعبه په دروازه کې ودرید د داسې د درشلې اونیوي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو خطبه وایله اوګه خطبه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام پکې دا آیتوم تلاوت کو یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم اے خلکو تاسو د یو سړی د آدم علیہ السلام او د یوې زنانه د حوا بیبي نه پیدا شوی تاسو د یو سړی اولاد یې په تاسو کې خکته او پورته نشته او چته او کوز در پکې نشته دی ها ان اکرمکم عند الله اتقاکم د الله په نسبت په تاسو کې غوره هغه انسان دی چې هغه تقوا دار دی بس کوغه د ار نسب سره تعلق ساتي الله دا نسبونه په تاسو کې د پاره پیدا کړی چې او پیجندل شي په تاسو دا د پہچان د پاره دا د پیجنګلو د پاره دی په عربو کې دا عادت او جغي په د نسبونو باندې ډیر فخر کو نو نبی رسول الله په دې آیت کې دا غیر رد وکړ په فتح پکې پر چې په نسبونو باندې ګوره فخر نشته دی فخر کو دین هغه صرف په تقوا باندې دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل وی اے قریشو ستاسو خیال چې زبردن ستاسو سره سکوما غیر چاپیر خلک وړل کنه هر سړی د خپل ظلم رایات دی چې ما د پیغمبر سره او د ملګرو سره سکړی دي هر سړی د خپل عمل مخ ته دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل اے قریشو ستاسو زما متعلق څه خیال چې زبردن تاسو سره سکوما هغه ورته وای زمونږ ته نیک روري او زمونږ نیک وراري زمونږ دا غنه کرور زوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل فإني أقول لكم كما قال يوسف لإخوته زنن تاسو ته هغه خبره کومه کوم چې یوسف علیہ السلام خپل ورونو ته کړی و یوسف علیہ السلام خپل ورونو ته ویلا تسریب علیکم اليوم تاسو ملامت نه خیر ده تاسو باندې ملامت یا نشته ده زدر تموما چې لا تسریب علیکم اليوم تاسو باندې هیڅ ملامت یا نشته ده اذهبوا فانتم الطلقاء زی تاسو کورونو ته تاسو ته اسم نام تاسو آزاد یې ما سره چې هر څه کړی دي ما تاسو څه کړلای معاف کړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایله بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره هغه چابیان د خانه کعبه وی چې څنګه وروته نو د خانه کعبه په دې صحن کې دغلت کې حرم کې کېناستو چې کېناست د نبی رسول الله چابیان پلاس کې داس پلاس کې اړولې علی رضی الله تعالی عنہ فاسدو وی د الله پاک پیغمبر دا کونجانی مونږ لراکا خانه کعبه د چابیانی مونږ لراکا زکه چې د حجانو باندې د زمزم کولو او بو زمونږ ذمہواری ده نو د خانه کعبه د چابیانی مونږ لراکا دام زمونږ ذمہواری شي دا مونږ ته حواله کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسونه ویلو د الله د طرف نه آیت نازل شو ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها امانت په خپل اهل ته واپس کوئ د الله پاک پیغمبره دا چابي چې تا د چانغه سیدا ستا سره امانت ته دا هغه چاته واپس کړي چې چانه دی هغه سیدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي عثمان ابن طلحه شو مال روغواړی هغه روغتو چراغه وی هوندا چابيانی دی والا د خانه کعبه د چابيانی والا او دا ستا سره نه دا به تر قیامت پورې ستا سره استاد اولاد استاد خاندان سره وي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمای وی دا زنه در کوم دا الله درکړي دا زنه در کوم دا چا درکړي الله تبارک وتعالى درکړي الله آیت نازل کو چې ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها وی هوندا چا بیان واخلا بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حرم شریف کې ناشته د ماسپخین ټیم شو
چې کله د ماسپښین ټیم شو د بانګونو اذانونو ټیم شو، د ماسپښین د اذانونو ټیم شو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلال څه شو؟ مالا بلال لګو ګورای، خلک ورته بلال دا دی، بلال یې روغختو، وی بلاله د خانه کعبې چت ته وخېږه او د ماسپښین اذان پې وکړه، ماسپښین اذان پې وکړه، د خانه کعبې چت ته وخېږه. بلال رضی الله تعالی عنہ د خانه کعبې چت ته وختو او د ماسپښین اذان پې وکړو، اذان یې وکړو. بیا چې د دې بلال رضی الله تعالی عنہ یو ځل چا تپوس وکړو، بلاله په مدینه منوره کې خو یقینا ته د نبی علیہ السلام مؤذن ته دلته اذان کوي، ټیک شو، خو د فتح مکې په ورځ باندې ستا په وهم ګمان کې دا و چې نبی علیہ السلام به ماته و چې په بیت الله کې هم ته اذان وکړه. بلال رضی الله عنه فرمایي دا زما په وهم او ګمان کې هم نه وه، دا زما په سوچ کې هم نه وه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ماته و چې د فتح مکې په ورځ باندې د ماسپښین بانګ ته ووایه، اذان ته وکړه د ماسپښین. وجه دا وه وی ما وی چې دلته کې ډېر لوی لوی سرداران ناست دي، ابو بکر هم ناست دی، عمر هم ناست دی، عثمان هم ناست دی، علی هم ناست دی رضی الله تعالی عنهم اجمعین، نور لوی لوی سرداران د مکې ناست دي. بلال خو په مکه کې د غلامۍ ژوند تیر کړی دی، اخو دلته کې یو غلام پاتې شوی دی. بلال ته نبی علیہ السلام څه ووایي چې راشه بلال ته اذان وکړي؟ زما خو په سوچ کې هم دا نه وه، خو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا انصاف چې بلال زما د مسجد نبوي مؤذن دی، نو بلال به زما په بیت الله کې اذان کوي. نو چې کله بلال رضی الله تعالی عنہ د ماسپښین اذان کو کنه، نو غیر چاپیره الکان هم ولاړو، نو یو څو الکانو نو چې بلال رضی الله تعالی عنہ به اذان کو، نو هغوی پیښې کولې د اذان. نو پاره کې یو الک ابو محذوره نو ابو محذوره، نو چې کله بلال رضی الله تعالی به اذان کو کنه، نو د بم پتی زبانی د بلال رضی الله سره د پیخي به کول لک څنګه دا واړه چیږي، د شان پیخي د بلال رضی الله تعالی کولې دم اذان کو. نو چې اذان ختم شو نبی علیہ السلام مال دا واړه ونیسي زما خواله راولي، نو دوی ونیول صحابه کرامو، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لې راوستو، نو دوی داسې رپیدل. ابو محذوروي ما خوي چې اوس پر باندې سزا اوري، خو چې کوم سزا به نبی علیہ السلام راکړي، کوم سزا به راکړي کنه. نو ما ته نبی علیہ السلام زما आवाज پکې لک خو غونته، ما ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې شابه دا وخت چې د کوم الفاظ ویل بیا وایا، ایمان شو ویلې وی چې شابه وایا وخت چې کوم الفاظ ویل وایا. ما اذان شروع کو چې الله اکبر الله اکبر کنه، ما ته چې تیز وایا، زه خو یریدم په کلاره مې ویل، ما ته چې تیز وایا، ما په تیز شروع کو چې الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله. وی دا اذان مې شروع کو، چې اذان مې شروع کو، وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لدی په دې سینه باندې لاس راوکاږو، په دې سر باندې را لاس راوکاږو، وی چې لاس راوکاږو ما ته چې الله پاک پیغمبر اشهد ان محمد رسول الله کو ما وی چې دا د الله رسول دی، د الله پاک پیغمبر، زه مسلمان یم دا کشان مسلمان شوم په دغه وخت کې د 14 کاله عمر. بیا مې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل چې د الله پاک پیغمبره د دې بیت الله شریف مؤذن ما نه جوړوي، د خانه کعبه مؤذن ما نه جوړوي چې زه به دا اذان دلته کوم. وی نبی علیہ السلام د مکې چې کمتن گورنر مقرر کو، هغه ته وویل چې ابو محذوره به دلته کې مؤذن وي، اذان به دی کوي. تر مرګه پورې ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ به دغلته اذان کړی دی، خو ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ بیا څنګه اذان کو؟ اخکشان اذان به کو چې کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کړی و، یو ځل به په کلاره وي، یو ځل به بیا پس وي په تیز وي، ځکه چې دی یریده کنه د په کلاره قرار وي اشهد ان محمد رسول الله، نبی صلی الله علیه وسلم تیز وایا چې به په تیز وي، نو دوی زما اذان هم دغه شانتي دو بیا دغه شانتي اذان، یو ځل به په کلاره وي، بل ځل به بیا پس وي په تیز اواز سره ویلو. نو تر مرګه پورې ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ بیا د خانه کعبه سو مؤذن و، دی پکې دغلته مسلمان شو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام
د خانه کعبې نه ماسپښین لمانځه نه وروسته بیا طواف وکړو او چې طواف وکړو نو صفا غونډۍ ته لاړ او صفا غونډۍ باندې نبی علیه الصلاة والسلام ودرېد او خانه کعبې ته یې مخ کو او ډېرې دعاګانې وغوښتې ډېر دعاګانې اوس هم طریقه ده که نه الله دې مونږ ټول حج او عمرې له بوځي چې د خانه کعبې نه طواف وکړي که نه نو بیا به 2 رکعته مونځ وکړي چې مونځ دې وکړو بیا به د زمزم اوبه ښه ډېرې وڅکي نو چې د زمزم اوبه دې وڅکلې نو بیا به صفا غونډۍ ته لاړ شي نو چې د صفا غونډۍ ته لاړ شي نو هلته به ودرېږي خانه کعبه بلکل مخامخ ته داسې حجر اسود طرف بلکل مخامخ ته چې صفا غونډې باندې ودرېږي نو طریقه در هلته ودرېږه او خانه کعبې ته ګوره او د الله نه دعاګانې وغواړه ښه ډېرې دعاګانې وغوښتې د هغې نه وروسته بیا د صفا او مروه په منځ کې سعی شروع کړه دا اوس هم طریقه ده نو نبی علیه صلات وسلام چې د صفا غونډۍ ته لاړ خانه کعبې ته یې مخ کو او ډېرې دعاګانې وغوښتې ډېرې دعاګانې وغوښتې نو چې نبی علیه السلام دعاګانې وغوښتې نو په انصارو کې یو انصاري صحابي اواز وکړو وی د الله پاکه پیغمبر خپل کلی دې فتح شو خپله علاقه دې فتح شوه اوس خو به ته په مکه کې پاتې شي او مونږ به پرېږدې نو دا د انصار صحابه مینه و د نبی علیه السلام سره د الله پاکه پیغمبره تا خو خپل کلی فتح کوم مکه که نه اوس خو به ته د خپل خاندان سره دلته پاتې کېږي او مونږ به پرېږدې مونږ به داسې یوازې ځو نو نبی علیه الصلاة والسلام چې ورته دغه اواز واورېد که نه نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی ای انصار واورئ زما ژوند هم ستاسو او زما مرګ هم ستاسو زه په ژوند باندې هم ستاسو سره یم خو زه به د مرګ باندې هم ستاسو سره یم یاره دا خبره چې انصار واورېده که نه ټیک شو د هغې د خوشحالۍ صحت نه په دغې موقع کې چې نبی علیه السلام خو موږ سره واپس مدینې منورې ته ځي ډېر زیات خوشحاله شو په دې باندې انصار صحابه بیا نبی علیه الصلاة والسلام بیعت شروع کړو بیعت شروع کړو د صحابه کرامو سره راتله او مسلمانېده به صحابه کرام نبی علیه الصلاة والسلام د صحابه کرامو سره د سړو سره بیعت وکړو بیا د زنانو سره د بیعت نمبر شروع شو زنانه براتلی مسلمانی دی به د نبی علیه الصلاة والسلام سره به بیعت کو د زنانو د بیعت 2 طریقې وي د نبی علیه الصلاة والسلام سره یو طریقه دا و داسې یو څادر به نبی علیه الصلاة والسلام له راوړی شو نبی علیه السلام به د څادر یو طرف ونیوه زنانو به د څادر بل طرف ونیوه او د نبی علیه الصلاة والسلام سره به بیعت کو یا به د پردې نه نبی علیه السلام دی خوا او زنانه به د پردې نه اخوا وي نبی اسلام به بیعت اغستو او یو طریقه پکې دام ذکر شوی دا چې نبی رسول الله والسلام به یو لوخه د اوبو وغوښتو پای کې به خپل لاس کې خودو بیا به غلوخه زنانه ولولې غوي به په اوبو کې خپل لاسونه کې خودل عائشه بیبي فرمایي وی پردې زنانه د نبی علیه الصلاة والسلام لاس چرته په ژوند باندې نه د مسه کړي د نبی رسول الله د لاس مبارک سره د پردو زنانه لاس چرته نه دی لګیدلی داسې نه چې زنانو به د نبی رسول الله په لاس کې خدا بیعت پک داسې نه دي شوي چرته نو بیا د زنانو بیعت شروع شو نبی رسول الله په زنانو په کوم خبرو باندې بیعت اغستو هغه د آیت مبارکه کې ذکر دي یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على الا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن هغه په دې آیت مبارکه کې ذکر دی نو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زنانو سره بیعت کو کنه نو د ابو سفیان خزه پکې مراله هند پکې مراله دا مسلمانی دا خو دې په مخ باندې کپڑا چولی او پرده کړي و دا ډیره زورور زنانه مخ پټ کړي و وی مخ زکه پټ کړي کوئی نبی علیہ السلام ز او په جندم زما اسلام نه قبليږي ځکه چې ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اتر سره ډیر ظلم کړی دی ما حمزه ډیر په بی دردی باندې شهید کړی دی ما د حمزه د اندامونو نزال امیل رخ کړی او غاړې ته مې چولې او غړېدلې وسره ما نو کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پته ولګېده چې دا هند د نبی زما اسلام نه قبلې نبی علیہ السلام نو مخ پټ کړی و نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زنانو نه بیعت اغستو نو اول ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر وکړه دا الله تبارک وتعالى سره به شریک نه جوړوي
د الله تبارک وتعالى سره به شریکو د زنانو کې دا شرک لږ زیاتي د الله تبارک وتعالى سره به شریکو نه جوړوي. هندي دا غي طرف نه आवाज وکړو وی د الله پاک پیغمبر ټول عمر مو غټو لوټو ته سجده وکړي سې راکړلو څه شي له شرک کو نه کو نن بعدو ټول عمر کو زرونه ټیټ کړی دي نو سې راکړي سیندي راکړي نه کو نن بعد. نبی رسول الله حیران شو چې ډیره تیز زنانه ده. بیا ورته نبی رسول الله او فرمایلو وی خپل اولاد به نه قتلوي خپل اولاد به نه قتلوي مونږ نه قتلو خو مونږ واړه رالو کړه تار له په جنگونو کې شهیدا وجل وي. نبی رسول الله حیران شو دا څنګه زنانه ده. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلی خپل اولاد به نه قتلوي مونږ خو نه قتلو مونږ واړه رالو کړه په جنگ بدر کې رااله تام لکړلو. نبی رسول الله بیا ورته غوونه کو بیا ورته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وی زنا به نه کوي زنا به نه کوي. وی د الله پاک پیغمبر چرته شریف خزي زنا هم کوي دې شرط لګول ته به ضرورت نشته دی دې ته به ضرورت پاک دامن خزه او شریف خزه هم چرته زنا کوي چې ته موږ زنا به نه کوو موږ زناونه نه کوو. نبی رسول الله حیران دي چې دا څنګه زور زنانه راغلي زور ته خبره کوم ماته جواب هم راکوي. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل بهتان بنه لګوي او دا ټیک خبره ده چې بهتان ډیر غلطه خبره ده. هندي ورته وي حضرت ډیر خپل اصلاحي خبره وکړه بهتان ډیر غلطه خبره ده بهتان به چرته مونږ په بل نه لګو. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی اغلا بنه کوي اغلا نه کوي. نو هندي ورته راي طرف نه आवाज کو وی زما خاون ابو سفیان لکشم د مال پیسې نه راکړي نو که زه په پټه داغه د پیسو نه لګزان لراله منو د دې اجازه پي شوم د مال خرچې له پیسې نه راکړي خو که زه داغه د پیسو نه په قدر ضرورت رااله منو ماته به اجازه دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوه شو چې هغه وی زما خاون ابو سفیان او نبی علیہ السلام پوه شو دا هند ده دی خو مخ پټ کړو کنه خو چې دا خبره د خلینو اوته زما خاون ابو سفیان لکشم د مال پیسې نه راکړي. نبی رسول الله پیژنې ته هندي یو د الله پاک پیغمبر زه هندي ما خو ځان مې زکه پټ کړو ما ته فتره کو تاسو پیژند به ته زما اسلام نه قبلای ماستر تر سره ډیر ظلم کړی دی. نبی رسول الله والسلام ورته فرمایل الاسلام يخدم ما كان قبله اسلام مخکنی ټول ګناونه معاف کوي. خیر د چې زما تر سره ډیر ظلم کړی خو مسلمان نه اوس صحیح مسلمان یې. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل او بقدر ضرورت نزان لراغستې شي د خاوند د پیسو نه بقدر ضرورت ډیر به نه رالي او ځان له د ضرورت مطابق سامان راغستې شي. الله. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکی کته حرم تراکوش شو دویمه خطبه وویله چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دویمه خطبه وویله په دې کې یو صحابي پاسېدو وی د الله پاک پیغمبر مونږ مدینه منورې ته تللی وو او د مکی مشرکین زمون په کورونو قبضې چولې دي نو مال خو زما کور پکار دی مال زما کورو پکار دی غدي ابو سفیان خرڅ کړي پچا باندې نو مال کور پکار دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته بغوا کې دا خبره وکړه چې خبره ته وکړه دی غلې کې ناس اسی ونه وی بیا مطالبه ونکړه مې ته چاته پوسو کو وی ته نبی علیہ السلام په وخت کې سوي ما ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په وخت کې دا فرمایل کنا چې غلې شه کو دا دی پری خود الله به د دې په بدل کې تعالی په جنت کې کور درکې خدا کور دی پرې خو الله بدر له جنت کې صدر کی کور ایمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي الله پاک پیغمبر دا مې پرې خو د مال په جنت کې کور مال په جنت کې کورو بس چې څومره مهاجر صحابه کرام هغه دا خبره ورده وی د الله پاک پیغمبر مخبل کورونه دوی ته پرې خې خیر دې کو دوی خرڅ کړي دي کو قبضه پیچولې موږ ورته څه کړي دي پرې خې دي صحابه کرامو پرې خودل. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عام معافی وکړه وی تاسو ټول معافی خو یو څو کسانو چې داغي متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی دا خو چې کم ز اومنتل دا قتل کړي یو څو کسان داسې دوی ته معافی په فتح مکه ورځ باندې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی دوی خو چې کم ز کې اومنتل دوی قتل کړي پاغه کې یو د ابو جهل زوی اکرمه رضی الله تعالی عنه هم موجود اکرمه د موجودان ګور پلار خو ابو جهل د نبی رسول الله ډېر سخت دشمن خو دا زویم د نبی رسول الله ډېر سخت دشمنو
د هم د نبی علیه السلام ډېر سپکاوی کو. نو نبی علیه السلام یو څو تن ښودلي وو وی که دا خو کوم ځای ولیدل دا قتل که په هغې کې یو څوک و اکرمه. نو چې اکرمه دا خبره واورېده چې زما د مرګ حکم نبی علیه الصلاة والسلام کړی دی، دی د مکې نه وتښتېد، د مکې نه وتښتېدو لاړ مدین ته. هلته کې لاړو، دلته کې ښځه چې کومه وه د اکرمه رضی الله تعالی ام حکیم، دا نبی علیه الصلاة والسلام لراله مسلمانه شوه. ښځه مسلمانه شوه. چې مسلمانه شوه وی د الله پاکه پیغمبره زه د اکرمه ښځه یم، زما خاوند د قتل حکم تا کړی دی، که زه هغه ته پناه ورکړم زه پناه ورکولی شم. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل ای ام حکیم چې ته خپل خاوند ته پناه ورکوې بس زما د طرفه ورته هم پناه ده. نبی علیه السلام اخلاقو ته ګوره که نه، تا ورته پناه ورکړه زما د طرفه ورته هم پناه ده. د ام حکیم روانه شو په خپل خاوند پسې مدین ته. هلته کې د اکرمه رضی الله تعالی تښتېده دی کشتۍ ته وخت. چې کشتۍ ته وخت، کشتۍ په دریاب کې اوبو راواغسته، داسې بس ډیکې شروع کړې، په ډوبېدو شوه. چې کم د کشتۍ مانکي و خلکو چغې کړې وي یا لات او منات او عزا ته یې چغې کړې، خپلو بوتانو ته یې چغې کړې. نو د کشتۍ هغه مانکي ورته وایي دي خلکو ته وی دلته کې عزا او لات او منات کار نه کوي، الله ته چغې وښایي، الله ته چغې وښایي. چې کله م کشتۍ دا اوبه ګډه وډه راولي بیا موږ الله ته چغې وښو. نو اکرمه وایي ما په هلته کې سوچ وکړو چې دا الله ته منات په دریاب کې کار نه کوي نو په وچه به څه کار وکړي. نو چې الله موږ له په دریاب کې کار کوي نو په وچه به راله نه کوي. نو د دغې پیغمبر نه بیا زه تښتم چېرته خو موږ ته دغه و چې یو الله رابلی الله ته منات مه رابلی. وی په کشتۍ کې مې دا قص وکړو کو الله ما ته خلاصۍ راکړو نو زه به په دغې پیغمبر باندې څه راوړم؟ ایمان راوړم. دا قص مې وکړو. بهرحال الله دغې دریاب نه ورته نجات ورکړو. وی چې و چې ته راووتم چې کتل مې په دې کې ام حکیم راپسې راورسېدله، ښځه مې راپسې راورسېده. وی ما ته وی چې ګوره کو د دنیا بل سر ته م ورسې که نه په تښتېدو باندې خو د هلاکت نه نشي بچ کېدی، د الله د ګریف نه به چېرته ځي. راشه په دغې پیغمبر باندې ایمان راوړه. او زه خو مسلمانه شوم، ما خو په ایمان راوړی دی. وی تا په ایمان راوړه او ایمان درله پناه م اخېستې ده، څوک درته څه ویلی شي نه راځه. وی ښه. اکرمه رضی الله تعالی ښځې ځان سره را روان کو. اکرمه رضی الله تعالی فرمایي په لاره مې ترې مطالبه وکړه، مسافري وه، نو ما ترې کوروالي مطالبه وکړله. وی دی راته وایي چې رانږدې نه شي، زه مسلمانه یم او ته کافر یې، ته کافر یې، زما ستا میلاوېده جایز نه دي. وی زه حیران شوم چې دا څنګه پیغمبر دی، زما ښځې ته وګوره اوسو که نه. نو به هر حال وی راورسېدو نبي علیه الصلاة والسلام خواله. خو چې لا راغلي نو د هغې نه مخکې نبي علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمیل وی اکرمه را روان دی د ابو جهل زوی او مسلمانېږي. نبي علیه السلام ته الله وحي وکړه اکرمه را روان دی د ابو جهل زوی مسلمانېږي. خو یې پلار ته یې ګورې بد رد ونه وایي، ځکه وی د مړو چې څوک بد بیانوي نو هغې باندې ژوندو ته تکلیف میلاویږي. د مړو چې څوک بد بیانوي که نه هر څومره بد سړی وي خو ژوندو وارثانو ته پې څه میلاویږي؟ تکلیف میلاویږي. نو اکرمه را روان دی مسلمانېږي، خو هسې نه چې تاسو په دې مجلس کې د ابو جهل بد ووایئ، ځکه د هغه پلار دی هغه ته پې څه میلاویږي؟ تکلیف به میلاو شي. د نبي علیه الصلاة والسلام مجلس ته راورسېدل، ښځه یې پرده کړې سیټ ته ولاړه د ام حکیم. اکرمه رضی الله تعالی راغی وی د الله پاکه پیغمبره تا ام حکیم ته زما د پاره پناه ورکړې ده؟ ام حکیم ما ته پناه راکړې، تا ورته ویلي دي چې او پناه ورته وکړې؟ نبي اسلام او ما ویلي دي، تا ته پناه ده، تا ته څوک څه نشي ویلی. وی د الله پاکه پیغمبر زه راغلی یم چې ایمان راوړم. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وی لاس را دی خوا که. اکرمه رضی الله تعالی کلمه وویله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. کلمه ویله مسلمان شو. بیا اکرمه رضی الله تعالی وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبر څومره مال مې چې د الله خلاف لګولی دی که نه د هغې دوچن به اوس د الله په لاره کې لګو، د الله په لاره کې به
لګوم او څومره چې د الله او د الله د رسول خلاف جنګېدلم کنه دومره به اوس د کفر خلاف جنګېږم او دکه عکرمه رضی الله تعالی عنہ بیا د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې شهید شو او چې کله جسم مبارک او قتل شنو د نیزو د غشو او یا زخمونه په موجود د ابو جهل زوی دی بیا مسلمان شوی دی دی وجنه یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام سلمہ رضی الله تعالی فرمایي ما ته یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې ام سلمہ خبري ما چې نه ما په خوب کې ابو جهل د پاره په جنت کې یو غونچک ولیدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته فرمایل چې ما د ابو جهل د پاره په جنت کې یو غونچک د میوه ولیدو چې کله عکرمه مسلمان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې غونچک د میوه عکرمه دا عکرمه دا غزوه و د سکیدو مسلمانی دو الله تبارک وتعالى زکه او په فتح مکی په ورځ باندې د عکرمه رضی الله تعالی د لاسه یو مسلمانوم شهید شو د کافرو کنه په یو مسلمان حمله وکړه غي شهید کو دوه تر مسلمان شهید شو په کې یو د شهید کړي وو نبی علیہ السلام ته خبر راغی یو پلان کې صحابي چې هغه د ابو جهل زوی شهید کو عکرمه شهید کو نبی علیہ السلام په خندا شو قاتل مقتول دواړه جنتیان دي قاتل او مقتول دواړه جنتیان دي صحابه کرام حیران شو چې نبی علیہ السلام څه فرمایل مقتول خو ځکه جنتی دی چې مسلمان دی قاتل خو کافر دی عکرمه دی نو نبی علیہ السلام په خندا شو قاتل او مقتول دواړه جنتیان دي دا ځکه چې نبی علیہ السلام په فتوا او په وحی ورته ملاو شوی و چې عکرمه به راځي او څه به کېږي مسلمانېږي به بیا عکرمه رضی الله تعالی عنہ د فتح مکې په ورځ باندې څه شو مسلمان شو د دې فتح مکې نه موږ ته لوی سبق میلاو شو سبق څه میلاو شو نبی علیہ السلام ته چې کافر څومره تکلیف رسولې دومره به موږ ته چې زموږ دشمن را رسولې د وطن نیستلیو لورګانې را زخمی کړي دي ملګری را په تودو شګو سملولې دي غلامان را د ملګرو نه رخ کړي دي نورو ته دشمنۍ د وجه نه طلاقونه میلاو شوي دي کم تکلیف نبی علیہ السلام ته نو میلاو شوی په مکې په ورځ باندې خو چې د نبی علیہ السلام غلبه فراله کنه نو څه فرمایي نبی علیہ السلام لا تسریب علیکم اليوم پتاسو اس ملامتیا نشته زې ما معاف کړی ما څه کړی معاف کړی زهیران هم په خپل حالت باندې په جرګه کې بتلاړ شي چا د پاره کنه سوال منت پورته کوي هغه درته په جواب کې څه وایي الله دې فنا راکي الله دې فنا راکي کفر خبرې پکې کوي بعضی وی کاغه پلار می د قبر نه را پاسې نه معاف کوما او کو د الله پیغمبر را پسې راشي نعوذ بالله نه معاف کوما بعضی وی کو الله پکې را کوم شي نه معاف کوم نعوذ بالله دا کیږي کنه کیږي دا خبرې دا چې څوک کې دې دا نه چې زه مسلمان یم په دې ټیم کې ښا دې ځان ته بیا مسلمان نه وي دوباره دې کلمه وي ته دې اسلام نه وته دې چې الله را پسې را کوشش وکړي الله پیغمبر راشي زه دا خبره نه منم په دې سره دې مسلمان نه پاتې کیږي زه ورته هم ته د الله د پیغمبر نه ډیر غیرتی د الله پیغمبر له چې څوک راغلی ما معاف کوي ما معاف کړی یې پتا پسې جرګه راغلی ستا په دیره کې ناسته ده سوال درته کوي منت درته کوي ته نه معاف کوم نه معاف کوم نه معاف کوم ما سره دا کړی ما سره دا کړی دي د الله پیغمبر ډیر غیرتی دی غي معاف کوي مونږ د امتیان یو تا پسې جرګه را لا سړی معافی لراغی ته هم سکا معاف کا الله تبارک وتعالى بد دې اجر درکې الله تبارک وتعالى بد دې بدله درکې الله تبارک وتعالى دې موږ د نبی رسول الله والسلام په طریقو باندې روان کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دا چې خسته بیانات اوریدل د فارغ زموږ د یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته ان شاء الله ولغزو خسته واقعګانې او بیانات ملاويږي او د غنټې د نشان سره کلیک کړئ تاسو ته آینده نوې ویډیوګانې مخه ته راځي او د خپل ملګرو سره لازم د صحافت باندې منشر کړئ والسلام ډیر مننه